هغه خوشحاله دی چې په یو وخت کې د درو ماشومانو پلار سو، خو بیا وزلی دا کندارۍ پلار اړ کړی چې خپل ماشوم وپلوري. داسې کار چې د هر پلار لپاره ملا ماتونکی دی. عنایت الله، رحمان الله او اسد الله وړونه دي چې درې واړه شاوخوا یوه میاشت وړاندې زیږېدلي. احسان الله چې د دغه درویو کنداري وړونو پلار دی، وایي تر یوې میاشتې وروسته به د خپلو ماشومانو پالنه او تغذیه ونسي کولی او له دوی څخه به یو یا دوه وپلوري. زه مجبور مکلف یم چې یا به یو خرڅوم، دوه به پساتم، یا به دوه خرڅوم، یو به پساتم. هغه د مجبورۍ په خاطر، د خپلو اقتصادي ستونزو په وجه باندې. په ژمي کې سړه هوا، د کافي سپن توکو کمښت او د خوراکي توکو د بیو لوړېدل د دې کورنۍ ستونزې تر پخوا ډېرې کړې دي. د برای نه وړ مشپه ملا خبه شی ورکړی دی، برتن یا خاکشر د سپین سرې پېژنې ښځې په دغه شپه تېره کړه، نو ډېر وږي دي، نو موږ اقتصادي مشکلات لرو. احسان الله درې نور ماشومان هم لري چې د دودیزو دلایلو له مخې نه غواړي په انځور کې ښکاره سي. دی وایي کار کوي، خو ډېر کله د کار د نشتوالي له امله د خپلې اته کسیزې کورنۍ لپاره ډوډۍ نسي برابرولی. په کندهار کې طالب چارواکي وایي احسان الله یې د هغو کسانو په لیست کې شامل کړي چې د مرستندویو موسسو لخوا ورسره مرسته کېږي. اوس دستي د ولایت مقام سره همدغه خبره زه شریکه کړم او انشاءالله دوی سره به پوره پوره کومک همکاري وکړي. شاوخوا څلور میاشتې وړاندې پر افغانستان د طالبانو له بیا واکمن کېدو سره په هیواد کې اقتصادي چارې ټکنۍ سوي او ډېری مرستندوی موسسې یا محدودې سوي او یا هم تړل سوي دي. په میلیونونو افغانان اوس له سختو اقتصادي ستونزو سره مخ دي. ملګرو ملتونو د یو بشري ناورین په اړه خبرداری ورکړی او ویلي دي چې د افغانستان تر نیمایي زیات نفوس له سختې خوارځواکۍ سره مخ دي. ماشومان له دې حالت څخه تر ټولو ډېر ځورېږي. ملګرو ملتونو یوه میاشت وړاندې په خپل یوه راپور کې ویلي وو چې تر یو میلیون ډیر افغان ماشومان د خوارځواکۍ له امله د مرګ له ګواښ سره مخ دي. په داسې حالت کې د احسان الله په څیر د یو بې وزله کس لپاره چې د خپلې اته کسیزې کورنۍ یوازنۍ ډوډۍ ورکوونکی دی، د درې یا شپږو ماشومانو پالنه ستونزمنه ده.